راغه د کوزي جنوبي او بري پښتونخوا مخبرو تیرو د دغو څرګندونو له امله توندې نیوکې کړي او ټینګار یې کړی چې ښه شوه د 11 اکتوبر د لویې جرګې تر راټولېدو وړاندې ځینو ملتپالو سیاستوالو خپلې بیانیې روښانه کړي. په ټولنیزو رسنیو د تېرې اونۍ توند بحثونه له کراچۍ نه د زابل شاجوي ته تللي پیر هم جوړ کړي وو چې صحیح خلک یې د هرکلي لپاره عام خوت ورپرېوتل. په پخ شوي ویډیو کښې لیدل کېږي چې دغه تېر د شاجوي ولسوالۍ د څو هغو کلیوالو لخوا ویلل شوی او هرکلی یې کېږي چې په اردو ژبه لږ تر لږه غږېدلی شي. ګڼو د ټولنیزو رسنیو کارونکو د طالبانو له بیا ورته رسېدو وروسته افغان خاورې ته د پاکستاني مجهول الهویته پیرانو تګ راتګ زیات شوی بللی او ویره ښودلې چې په خرافاتو کښې د افغانانو د بندولو ګڼې دسیسې جوړې شوي دي. پالانو بیا په هغو افغانانو ورېده چې ولې پاکستاني پیرانو افغانستان د سفرونو دعوت ورکوي او ولې د دین او نوي نړۍ د خرافاتو ضد پوهاوي نه دومره ناخبره پاتې دي. بلخوا د باړې په پیر مشهور دغه سندي پیر چې په شاجوي ولسوالۍ کښې خپل مریدان نادرني مېلمستیاوې هم خوړلې وي د سختو نیوکو وروسته د طالبانو امر بالمعروف لخوا نیول شوی او په تورخانې د اړولو او شړلو ویډیو هم نشر شوې ده. او په پاکستان کښې بیا د تېرې اونۍ ګرمه ټولنیزه موضوع دا وه چې د ښځو سرسخته مخالفه او هغوی ته پرله پسې مجالسو کښې په توهین آمیزه خبرو مشهور پاکستاني ډرامه لیکونکی خلیل الرحمن قمر د څو ښځو لخوا کور ته بلل شوی او له وهلو ټکولو وروسته یې په ویرانه کښې غورځولې. خلیل الرحمن قمر چې ګڼو خلکو د ښځو د نفرت له امله رواني ناروغ باله دغه تېره میاشتې هم یوې مېرمنې ته په ټلویزیوني برنامه کښې تولین کړل خو تازه دوه مېرمنو چې پلرونه یې ورته مینه والې معرفي کړي دي د شپې پورته بغلې او هلته یې په شپاړسو ښځو او نارینهو یو ځای ډبولی. کله چې خلیل الرحمن قمر پوښتل شوی ولې د شپې لپاره پورته ورغلی وي جواب یې دا و چې د سترګو د خرابوالي له امله ډاکټر د ورځې له ګرځېدو منع کړی و. تینوں جانوں مار دیا یہ سب ڈرامے بازی ہو رہی ہے ایک بندے کا نام انہوں نے ہیکر رکھا وہ ہیکر مجھ سے موبائل لے کے میرے سامنے اس طرح بیٹھا دیکھ رہا تھا یعنی وہ ٹاکنگ ٹو می اور مجھ سے کہہ رہا تھا کہ پیسے دے دو بچے تھے جان بچ جائے گی. تقاعد غوښتنه په یو شمېر هېوادونو کښې د خلکو عادت دی خو په امریکا کښې به داسې ښځه هم شته چې نوي کال یې وشول مسلسل کار کوي او په 104 کلنۍ کښې لا هم تقاعد اخیستلو ته راضي نه ده بلکې د مرګ تر ورځې پورې کار کول غواړي. ورجینیا اولیور چې د امریکا په ماینا ایالت کښې اوسي له نوي کلونو راهیسې د سمندري ژویو په ښکار بوخته ده تر دې چې د خپل کار جواز یې څو زره کمیت کړی هم دی. هغې ویلې له نوي کلونو راهیسې د سمندري چنګاښونو د ښکار دنده مخته وړي تر دې چې یو اتیا کلن زوی یې میکسویل هم وفر لا تر اوسه په کښتیو کښې د ښکار په نیت سهار وځي. دغه مور زوی اونۍ کښې درې ورځې کار کوي کله یې چې د کار ورځې وي نو د شپې په درې بجو یا هم په 5 بجو د کار په نیت راپورته کېږي میکپ